رمضان المبارک میاش چون کرا روانه دا وداړي رد برکت میاش دا ودا په اصل کې د قران میاش ده شهر رمضان الذي انزل فيه القران د دې کې قران الله نازل کړي دي د دې آغاز کړي دي د دې وجنه د دې قران کریم زده کړم په دې رمضان کې د ټول نه زیات خکېږي نو ټول کارونه چې موږ تاسو کو په رمضان کې ستړي کیږو تګي کیږو وګي کیږو لیکن د قران کریم سره دا سیده لکه زموږ بدن ته چې غذا ملاویږي موږ په دې رمضان کې دا فیصله کړې ده چې موږ به د قرآن لفظي ترجمه کوو او دا به زموږ د فیسبوک د پیج نه باقی د لایو نشر کیږي او دا لفظي ترجمه چې زده شي نو ټول قرآن کریم فهم او د دې تفسیر سړي ته آسان شي د دې وجه نه موږ په یو خاص ترتیب باندې د قرآن کریم ترجمه یعنی بالکل آسانه ترجمه زنانو دپاره نارینهو دپاره او چې څومره واړه ماشومان هم دي تاسو په هغه هم کینوئ خپل کور ټول خاندان هغې ته په یو ځای کینئ هسې هم دې روژه کې خلک وزګار دی کورونو کې ناست دي دا وزګارتیا چې څومره زموږ ده دا د قرآن کریم دپاره استعمال کړو انشاءالله زموږ وخت به هم تیر شي برکت به هم ډیر شي او قرآن کریم به زده شي موږ به په دې ترتیب باندې ترجمه کړو تاسو ورته غوږ کېنئ یو آیت زه وایم الحمد ټول صفتونه د کمال لله خاص د الله دپاره دي رب العالمین چې پالونکی د ټولو مخلوقاتو دی په دې ترتیب زموږ ترجمه دا یو هدف جوړ کړی چې موږ په دې رمضان کې د قرآن کریم لفظي ترجمه مکمل زده کوو انشاءالله زموږ ټیم د سهار یعنې 11 بجې چې خلکو خوب هم کړی راپاسېدلي هرڅه برابري د 11 بجو نه تر د 1 بجې پورې 2 ګنټې په روزانه د 24 اپریل نه به موږ آغاز کوو او دا به انشاءالله د رمضان هر تاریخ نه چې ختمېده ختمه به شي انشاءالله العزیز دې کې تاسو دا وخت د قرآن دپاره خاص کړئ.